أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جاء أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ده الله فيصل راغلا اوس ده غيل فار تلوار مكوي هغه پاک دی او له هغه شرک نه پورته او لواړه دی چې دوی یې کوي. نزل الملائكة بالروح من امره على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. هغه دغه روح چې په خپل کوم بنده باندې وغواړي په خپل حکم سره یې د پرښتې په وسیله نازلوي له دې لارښوونې سره چې خلک وپوهیږي چې له ما څخه پرته هیڅوک ستاسې معبود نشته نو تاسې یوازې له ما نه وویرېږي. هغه آسمانونه او ځمکه په حقه پیدا کړي دي هغه له هغه شرک نه ډېر پورته او لوړ دی چې دوی یې کوي. خلق الانسان من نطفه فاذا هو خصيم مبين هغه انسان له لږ غوندې نطفې نه پیدا کړ او تر نظر لاندې په څرګند ډول له هغه نه یو جګړه مار موجود جوړ شو. هغه څاروي پیدا کړي چې په هغو کې ستاسې لپاره پوښاک هم دی او خوراک هم او ډول ډول نورې ګټې هم. ولکم فیها جمال حین تریحون وحین تسرحون په هغو کې ستاسې لپاره ښکلا ده چې سهار یې د څرولو لپاره لیږئ او ماښام یې بېرته راولئ. تحمل اطفالكم الى بلد لم تكونوا بالغيه الا بشق الانفس ان ربكم لرؤوف رحيم هغه ستاسې درانده پیټي تر داسې ځایونو پورې وړي چې هلته یې تاسې له ډېر ربړ ګاللو نه پرته نشي رسولی. حقیقت دا دی چې ستاسې رب ډېر زیات خواخوږی او مهربان دی. الخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینه ویخلق ما لا تعلمون هغه آسونه قچرې او خر پیدا کړي تر څو چې تاسې پرې سپاره شئ او هغه ستاسې د ژوند ښکلا وګرځي. هغه نور ډېر شیان ستاسې د ګټې لپاره پیدا کوي چې تاسې ورباندې پوه قدرې هم نه یاست. علی الله قصد السبیل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعین او هماغ الله د سمې لارې ښودلو ذمهوار دی په داسې حال کې چې کږې لارې هم شته که هغه غوښتي وایې نو تاسې ټولو ته به یې لارښوونه کړې وه. هو الذي انزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون هماغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې له آسمانه اوبه وورولي چې په هغو سره تاسې په خپله هم خړوبېږي او ستاسې د څارویو لپاره هم چاره برابرېږي. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون أغد دغ أبو بوسيلا كختنا رازر غنوي أو زيتون خرما أنجور أو نور راز راز ميوي پيدا كوي په دې کې د هغو خلکو لپاره یوه ستره نښانه ده چې غور او فکر کوي. سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. فغست عادك يغني لفارش باو رازو المروس كغمي بكارا چوليدي او طول ستوري هم ده هم غبو حكم بكارا چول شويدي و ديكي ده هو خلق الپار دير نخاني دي چل پوه نكار آخي. ما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. او دا چه هغستاسی لپار پز مکه که دیر رنگا رنگ شیان پیدا کری دی و دیکه هم دا هغو خلکو لپار ارو مرونی خانه دا چه درس اخیستون کی دی. هو الذی سخر البحر لتأکلوا منه لحما طریا و تستخرجوا منه حلیة تلبسونها و ترى الفلک مواخر فیه و لتبتغوا من په ماغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې سمندر په کار اچولی دی تر څو چې تاسې له هغه نه لمدې او تازه غوښې راواخلئ وی خورئ او له هغه نه د ښایست هغه شیان راوباسئ چې تاسې یې اغوندئ. تاسې ګورئ چې بیړۍ د سمندر سینه څیروي پکې ځي. دا هر څه د دې لپاره دي چې تاسې د خپل رب فضل ولټوئ او د هغه شکر ویستونکي شي. ألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. غفز مكة كده غرونم يخونا تاكوا هل ترسوچ از مكة پر تاسو ون سرخيني غس اندون وبهول أو تخليفي لاري جوري كري ترسوچ تاسي هداية مومي. علامات وبالنجم هم يهتدون. هغه په ځمکه کې لارښوونکي نښانې وضع کړې او په ستورو باندې هم خلک لاره مومي. بل آیا هغه څوک چې پیدا کوي او هغه څوک چې هیڅ هم نه پیدا کوي دواړه یو شان دي؟ آیا تاسې پاملرنه نه کوئ؟ که تاسی ده الله ده نعمتون شمیرل وغواره اینو نیشه شمیرلی حقیقت داده چه هغه بیر بخون که او مهربان ده. الله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. په داسی حال که چه هغه ستاسی لخکارونا هم خبر ده او لپتونا هم. الذین یدعون من دون الله لا یخلقون شیئا و هم یخلقون. او هغه نور هستی چه لالله نپرته خلق بلی یعنی پرستش کوی غوی ده هیچ شی پیدا کون که هم ندی بلکه پخپل مخلوق دی. اموات غیر احیاء و ما یشعرون ایان یبعثون. مړی دي نه ژوندي او هغو ته هیڅ معلومه نه ده چې هغوی به کله دوهم ځل ژوندي راپاڅول شي. الهکم اله واحد فالذین لا یؤمنون بالآخرة قلوبهم منکرة وهم مستكبرون. ستاسې خدای یوازې همدا یو خدای دی خو کوم خلک چې آخرت نه مني ده هغو په زړونو کې انکار ځای نیولی دی او هغوی په غرور کې لویدلی دي. لا جرم ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرين. الله په یقیني ډول د دوی پر ټولو کړو وړو پوهیږي په پټو هم او په ښکارو هم. هغه هیڅکله هغه خلک نه خوښوي چې د نفس په غرور کې اخته وي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. او کله چې څوک له هغونه پوښتنه کوي چې ستاسې پروردګار څه نازل کړي دي نو وایي د پخوانیو وختونو دروغجنې کیسې دي. يحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن
لهم بغير علم ألا ساء ما يزرون دغه خبرې هغوی د دې لپاره کوي چې د قیامت په ورځ خپل پیټه هم پورته کړي او ورسره یو څه د هغو خلکو پیټه هم یو ځای کړي چې دوی هغوی د جهالت په اساس بېلاري کوي آگاه اوسئ بد دی هغه څه چې دوی یې په غاړه اخلي مکر الذین من قبلهم فأتى الله بنیانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون د دوی نه مخکې هم ډېرو خلکو د حق د ذلیل ښودلو لپاره همداسې دسیسې جوړې کړي دي خو ګوري چې الله د هغو د دسیسو کلا له بیخه ونړوله او د هغې چت له پاسه پر هغو راوغورځېده او له داسې لوري پر هغو عذاب راغی چې له هغه لوري د راتګ ګمان قدرې هم نه و بیا د قیامت په ورځ به الله هغوی خوار او رسوا کړي او هغو ته به ووایي را وښایاست اوس چیرته دي زما هغه شریکان چې د هغو لپاره تاسې د حق له پلویانو سره په جګړه وئ کومو خلکو چې په دنیا کې علم درلوده هغوی به ووایي نن د کافرانو لپاره رسوایی او بدمرغي ده الذین تتوفاهم الملائکة ظالمی فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون هو د هغو کافرانو لپاره چې پر خپلو ځانونو باندې په ظلم کولو سره چې کله د پرښتو په لاسونو کې راګیریږي نو له سرغړونې پرته سمدلاسه روغه جوړه وړاندې کوي یعنې تسلیمیږي او وایي مون خو کوم قصور یعنې بد عمل نه کوو پرښتې ځواب ورکوي څنګه مو نه کوو الله تعالی ستاسې له کړو وړو نه ښه خبر دی اوس ځئ د دوزخ په دروازو ننوځئ همالته د تل لپاره ستاسې اوسېدل دي نو حقیقت دا دی چې د لویي کوونکو لپاره ډېر ناکاره استوګنځای دی وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم قالوا خیرا للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنة ولدار الآخرة خیر ولنعم دار المتقین بل پلوه کله چې له خدای ویریدونکو یعنې پرهیزګارو خلکو نه پوښتنه کیږي چې دا څه شی دی چې ستاسې د رب له لورې نازل شوی دی نو هغوی ځواب ورکوي چې ډېر ښه شی یعنې خیر نازل شوی دی د دغه راز نیکو کارانو لپاره په دې دنیا کې هم ښېګڼه ده او د آخرت کور خوارو مرو د دوی لپاره ډېر غوره دی ډېر ښه کور دی د پرهیزګارانو د تل اوسېدو جنتونه جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين چې په هغو کې به ننوځي لاندې به ترېنه ویالې بهیږي او هر څه به هلته کټ مټ د هغو د هیلو سره سم وي دا مکافات الله خدای ویریدونکو ته ورکوي الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هغو خدای ویریدونکو ته چې کله پرښتې د سپېڅلتیا په حالت کې د هغو ساګانې اخلي نو وای سلام دیوی پر تاسې
د خپل عملونو په بدل کې زی لاشي جنت. هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي امر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون. اي محمد صلى الله عليه وسلم اوس چې دغه خلک انتظار باشي نو له دې پرته اوس نور څه پاتې شوي دي چې پرښتې راشي یا ستا د رب فیصله صادره شي. دغسې سپینسترګي له دوی نه مخکې ډېرو خلکو کړې ده. بیا چې له هغو سره څه وشول هغه پر هغو باندې د الله ظلم نه و بلکې د هغو خپل ظلم و چې هغو په خپله په ځان وکړ. د هغو د کړو وړو مفاسد په پای کې د هغو په لمن کې ولویدل او هماغه څه پر هغو مسلط شول چې هغو ورپورې ملنډې وهلې. دغه مشرکان وایي که الله غوښتي وای نو نه به مونږ او نه به زمونږ پلرونو نیکونو له هغه پرته د کوم بل چا عبادت کړی وای او نه به مو د هغه له حکم نه پرته کوم شی حرام ګڼلی وای. همدغسې پلمې له دوی نه مخکې خلکو هم جوړې کړي دي. نو آیا د پیغمبرانو په غاړه له روښانه څرګند پیغام رسولو نه پرته نور څه مسؤلیت هم شته؟ فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. من په هر امت کې او پیغمبر ولید او د هغه په وسیله مو ټول خبردار کړل چې د الله بندگی وکړي او د طاغوت له بندگی نه ځان وژغوري. له هغه وروسته له هغو نه چاته الله لارښوونه یعنې هدایت وکړ او په چا باندې ګمراهي مسلطه شوه. نو لږ غوندې په ځمکه کې وګرځئ راوګرځئ وګورئ چې د حق دروغ ګڼونکي له کوم سرنوشت سره مخامخ شوه. ان تحرص على هداهم فان الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کته د دوی د لار میندنې لپاره هر څومره هرسنای کی خو الله چې څوک گمراه کوي بیا هغه ته لار نه ښیي او له دغه راز خلکو سره هیڅ څوک مرسته نشي کولای. اقسموا بالله جهد ایمانهم لا يبعث الله من يموت بلا وعدا عليه حقا ولكن دوی د الله په نوم د کلکو کلکو قسمونو په خوړلو سره وایي چې الله به هیڅ مړ کیدونکی بیا ژوندی راپا نه څلي. ولې به یې نه راپاڅوي؟ دا خو یوه وعده ده چې د هغې ترسره کول هغه پر خپل ځان واجب کړی دی خو زیاتره خلک نه پوهیږي. مبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. او داسې کېدل د دې لپاره ضروري دي چې الله دوی ته هغه حقیقت روښانه کړي چې د هغه په باب دوی اختلاف کوي او د حق منکرانو ته څرګند شي چې هغوی دروغجن. انما قولنا لشيء اذا اردناه ان نقول له كن فيكون. پاتې شول د دې کېدل نو پر موږ به د یو شي د منځته راوړلو لپاره له دې نه زیات څه کول نه وي چې هغه ته حکم وکړو شک نو هغه کی. والذین هاجروا فی الله من بعد
حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. کوم خلکو چې د ظلم له زغملونو وروسته د الله په خاطر هجرت کړی دی هغو ته به مونږ په همدې دنیا کې ښه استوګنځای ورکړو او د آخرت ثواب خو ډېر لوی دی. کاشکې هغه مظلومان وپوهېږي چې صبر یې کړی دی. او د خپل رب په توکل کار کوي چې څه ډول عاقبت د هغو په انتظار کې دی. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لتان مخی ہم چکل منگ پیغمبران لیگلی دی لہو خلق لوری تا چی منگ خپل پیغامون لیگل لسڑی و پرتم و بلت ندائی لیگلائی لبا خبر و خلقو نا پختن وکڑی کتا سی پخپل نپو ہیگی البینات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. خوانه یو پیغمبرانو ته هم مونږ روښانه نښانې او کتابونه ورکړي لیږلي مو. اوس مو دغه ذکر یعنی کتاب پر تا نازل کړی دی ترڅو چې ته خلکو ته هغه ښوونه تشریح او توضیح کړې چې د هغو لپاره نازل کړی شوې ده او ترڅو خلق په خپل هم غور او فکر وکړي. فأن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. آیا هغه خلق چې د پیغمبر د بلنې پر خلاف ډېرې ناوړې دسیسې په کار اچوي له دې خبرې نه بیخي بېغمه شوي دي چې الله به هغوی په ځمکه کې خښ کړي یا بل داسې کوم لوري نه پرې عذاب راولي چې له هغه لوري نه د هغه د راتګ د هغو وهم او ګمان کې قدر یې هم نه وي. او یأخذهم فی تقلبهم فما هم بمعجزین. یا هغوی ناڅاپه د ګرځېدو راګرځېدو په حال کې ونیسي یا په داسې حال کې هغوی ونیسي چې پر هغو باندې په خپله د راتلونکي مصیبت اندېښنه پرته وي او هغوی له هغه نه د ځان ژغورلو په فکر کې وي. او یأخذهم علی تخوف فإن ربکم لرؤوف رحیم. هغه چې هر څه کول غواړي دوی د هغه د بېوسه کولو زور نه لري. حقیقت دا دی چې ستاسې رب ډېر مهربان او بخونکی دی. او آیا دوی د الله کوم پیدا کړی شی هم نه ویني چې د هغه سیوری په څه ډول د الله حضور ته په سجده کولو ښي او کیڼې خواته پرې وځي؟ ټول په دغه ډول د خپلې عاجزۍ څرګندونه کوي. ځمکه او آسمانونو کې چې هر څومره خوځنده مخلوقات دي او هر څومره پرښتي دي ټول د الله په وړاندې سر په سجده دي، هغوی هېڅکله سر نه غړوي. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کېږي. یخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما یؤمرون. له خپل رب نه چې د هغو د پاسه دی ویریږي او څه چې ورته حکم کېږي د همغه سره سم کار کوي. قال الله لا تتخذوا الهين اثنين انما هو اله واحد فإياي فارهبون. د الله فرمان دی چې دوه خدایان مه نیسئ، خدای خو ایکي یو دی نو له ما نه ویریږي. السماوات والأرض وله الدين واصبا
أفغير الله تتقون هر هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هر هغه څه چې په ځمکه کې دي د همغه دي او په خالصه توګه د همغه دین په ټولو کایناتو چلیږي نو آیا له الله نه پرته تاسې له کوم بل چا نه ویریږي تاسی تا چه هر نعمت در پا برخ شوی دای ده الله للوری دای بیا کرا چه پر تاسی کم سخت وقت رازین و تاسی پا چی غصر ده همه در لوری تا ورزغلی ثم اذا کشف الضر عنکم اذا فریقم منکم بربهم یشرکون خو کلا چه الله هغا وقت در باندی تیروی نو نا چا پل تاسی نیو دل لخپل رب سر نور ده غد مهربانی پو شکر یکی شریکوی یکفرو بما آتیناهم فتمتعو فسوف تعلمون تر سو چه ده الله ده لورینی ناشکری وکری خدا خوندون واخلی دیر جر بدر تا معلومش يجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون دوی زمونږ له ورکړی شوې روزۍ نه د هغې چا برخه ټاکي چې د هغو له حقیقت نه خبر نه دي په خدای قسم دی چې هرو مرو له تاسې نه پوښتنه وشي چې دغه دروغ تاسې څنګه غوټه کړي وو ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون دوی د خدای لپاره لونې ټاکي سبحان الله او د دوی لپاره هغه څه چې په خپله یې غواړي إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم کله چې له دوی نه یو چا ته د لور د زیږېدو زیری ورکول کیږي نو مخې تور اوړي او هغه د وینو غوړپ تېروي تتوارا من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون له خلکو څخه پټ ګرځي چې د دغه ناکاره خبر له اورېدو وروسته به څنګه له چا سره مخامخ شي فکر کوي چې د شرم سره لور وساتي او که په خاورو کې ومنډي وګورئ څومره ناوړه حکم دی چې دوی د خدای په باب کوي الذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم په ناوړو صفتونو سره د ستایل کېدو وړ خو هغه کسان دي چې په آخرت باور نه لري پاتې شو الله نو د هغه لپاره خو تر ټولو لوړ صفتونه دي همغه پر ټولو بر لاس او په حکمت کې بشپړه دی که چیرته الله خلق د هغو په ظلمونو سمدلاسه نیولی نو د ځمکې پر مخ به هیڅ ساکښ نه و پاتې خو هغو ټولو ته تر یو ټاکلي وخت پورې مهلت ورکوي بیا کله چې هغه وخت راځي نو له هغه پوره یو ساعت هم وړاندې وروسته نشي کېدی ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون نن دغ خلق هغه څه د الله لپاره ټاکي چې د خپل ځان لپاره یې بدې شي او د دوی ژبې دا دروغ وایي چې د دوی لپاره ښېګڼه ده د دوی لپاره خو یوازې یو شی دی او هغه د دوزخ اور دی ارو مرو به تر ټولو مخکې دوی په هغه کې وغورځول شي الله لقد ارسلنا الى امم من قبلك فزين لهم الشيطان اعمالهم فهو وليهم
اليوم ولهم عذاب أليم. په خدای قسم ده ای محمد صلی الله علیه وسلم، لتان مخی هم مون دیر و قومونو تا پیغمبران دیگلی دی، او مخی هم هم داسی شوی دی چه شیطان ده حقو ناوره کرو و ده حقو تا خایسته کرل، او حقو ده پیغمبرانو خبرو نمنل. همغا شیطان نند دو خلکو هم سرپرست شوی ده، او دوی ده دردناک عذاب ور گزیدلی دی. اما انزلنا علیک الكتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیه و هدى و رحمتا لقوم یؤمنون. مون دغه کتاب پر تا لدی کبل نازل کرده ده چې ته هغه اختلافونه دوی ته په حقیقی بڼه روښانه کړي چې دوی پکې اخته شوي دي. دغه کتاب د لارښود او رحمت په توګه نازل شوی ده د هغو خلکو لپاره چې وی یې مني. الله انزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. تاسی په هر ورخ کې وینئ چې الله له آسمانه اوبه وورولې او په ناڅاپي ډول د هغو په برکت یې په مړه ځمکه کې سا واچوله. په باوري ډول په دې کې دا اورېدونکو لپاره یوه نښانه ده. ان لکم فی الانعام لعبرتا نسقیکم مما فی بطونه من بین فرث و دم لبنا خالصا شاربین. او ستاسې لپاره په څارویو کې هم یو درس شته. د هغو له ګیرې د خوشیو او وینې تر منځه موږ یو شی پر تاسو څښو، یعنې خالصه شیدې چې د څښونکو لپاره ډېرې خوندورې دي. من ثمرات النخیل والاعناب تتخذون منه سکرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. فهم دې ډول موږ د خرماو او انګورو د میوو له شیرو څخه هم یو شی پر تاسې څښو چې تاسې د نشې مواد هم ورڅخه جوړوي او پاکه روزي هم. په باوري ډول په دې کې له پوهې نه د کار اخیستونکو لپاره یوه نښانه ده. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. او ګورا ستا رب د شاتو مچۍ ته دا وحی وکړه چې په غرونو کې په ونو کې او په څپرو باندې خېژول شوو نوتو کې خپله ځاله جوړه کړه. ثم کلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. او د هر ډول میوو شیره وخورا او د خپل رب په هوارو کړو لارو اوسه. د دغه مچۍ د خېټې نه په بېلابېلو رنګونو یو شربت راوځي چې په هغه کې د خلکو لپاره شفا ده. په یقیني ډول په دې کې هم د هغو خلکو لپاره یوه نښانه ده چې غور او فکر کوي. الله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. وګوري الله تاسو پیدا کړی بیا هغه تاسو ته مرګ درکوي او له تاسې نه څوک ډېر ناکار عمر ته پرېږدي تر څو چې په هر څه باندې له پوهېدو وروسته بېرته په هېڅ باندې ونه پوهېږي. حق دا دی چې یوازې الله هم د علم له پلوه بشپړ دی او هم د وس واک له پلوه. الله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا برد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
او وګوري الله لتا سينه جنو ته په جنو نور باندې پروزي کې لوړتیا ور بخلی ده. نو کوم کسانو ته چې دغه لوړتیا ورکړای شوې ده هغوی داسې نه دي چې خپل روزي د خپلو غلامانو لوري ته ګرځولي وي تر څو چې دواړه په هغې روزي کې برابر برخه والو اوسي. نو آیا دوی د الله له پیرزوینې نه منکریږي؟ الله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. او همغه الله دی چې ستاسې لپاره ستاسې له خپل جنس نه مېرمنې وګرځولې او همغه له دغو مېرمنو نه تاسې ته زامن لمسی درکړي دي او ښه ښه خوراکي مواد در په برخه کړي دي. آیا نو دغه خلک د دې هر څه له لیدلو او پرې پوهېدلو سره هم باطل مني او د الله له پیرزوینې نه انکار کوي؟ يعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. او لالله نپرته ده هغو بندگی کوي چې ده هغو پلاس کې نل آسمان نه دوی ته څه روزي ورکول شته نل ځمکې نه او نه دا کار ده هغوی له وسې پوره دی. فلا تضربوا لله الامثال ان الله يعلم وانتم لا تعلمون. نو د الله لپاره مثالونه مه جوړوي، الله پوهیږي تاسو نه پوهیږي. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. الله یو مثال راوړي، یو خدای غلام چې د بل چا مملوک دی او په خپله څه واک نه لري، بل څوک داسې دی چې هغه ته موږ له خپل لوري نه غوره روزي ورکړې ده او هغه ورڅخه په ښکاره او پټه ښه لګښت کوي. ووایاست، آیا دغه دواړه سره برابر دي؟ ثنا ستاینه الله لره ده، خو زیاتره خلک په دغسې سمې خبرې باندې نه پوهیږي. ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. الله یو بل مثال راوړي، دوه سړي دي، یو ګونګ کوند دی، هیڅ کار نشي کولای، پر خپل بادار باندې پیټه دی، هر چیرته چې واستوي کوم ښه کار ورڅخه نه صادریږي. دوهم سړی داسې دی چې په عدالت حکم کوي او په خپله په سمه لاره برابر دی. ووایي، آیا دغه دواړه سره یو شان دي؟ وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. او د ځمکې او آسمانونو د پټو حقایقو علم خو یوازې الله لره دی، او د قیامت برپا کېدو معامله به دومره ونه ځنډیږي مګر یوازې دومره چې په هغه کې د انسان باڼه ورپیږي، بلکې له دې نه هم یو څه کم. حقیقت دا دی چې الله هر څه کولی شي. الله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون. الله تاسی ستاسی د میندو له ګیرو نه په داسې حالت کې راویستلی چې تاسی په هیڅ نه پوهیدلی. هغه تاسې ته غوږونه درکړ، سترګې یې درکړې او با خبره زړونه یې درکړل، د دې لپاره چې تاسې شکر ویستونکي شئ. الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء ما یمسکهن الا الله
في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا دغو خلکو کله الوتونکو ته نه دي کتلي چې په آسماني فضا کې په څه شان مسخر دي، یعنې په الوتو راځي؟ دوی له الله نه پرته چا ساتلي دي؟ په دې کې د هغو کسانو لپاره ډېرې نښې نښانې شته چې ایمان راوړي. الله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصواتها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. الله ستاسی لپاره ستاسی کورونه آرام ځایونه وګرځول، هغه د څارویو له پوستکو نه ستاسی لپاره داسې کورونه پیدا کړل چې تاسې هغه د کوچ کولو یعنې حمل و نقل او دیره کیدو په دواړو حالتونو کې سپک مومئ. هغه د څارویو له وړیو اون او وژغنو څخه ستاسی د اغوستلو او فرشولو د استفادې لپاره ډیر شیان پیدا کړل چې د ژوند تر ټاکلې مودې پورې ستاسی په کار راځي. الله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. غد خپلو پیدا کړو زیاتره شیانو څخه ستاسې لپاره سیوري برابر کړل، په غرونو کې ستاسې لپاره پناه ځایونه جوړ کړل، او تاسې ته یې داسې پوښاکونه در په برخه کړي دي چې تاسې له ګرمۍ نه ساتي، او ځینې نور پوښاکونه چې په خپل منځي جګړو کې ستاسې ساتنه کوي. په دغه ډول هغه پر تاسې باندې خپل نعمتونه بشپړوي، ښایي چې تاسې امر منونکي شئ. تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. اوس که دوی مخ اړوي نو ای محمد صلی الله علیه وسلم، پر تا باندې د حق د پیغام په ډاګه څرګند رسولو نه پرته بل کوم مسؤلیت نشته. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. دوی د الله ښېګڼه پیژني بیا ورڅخه منکریږي، او په دې کې زیاتره خلک داسې دي چې د حق منلو ته تیار نه دي. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. دوی دې ته څه پاملرنه لري چې په هغه ورځ به څه کیږي چې کله موږ له هر امت څخه یو شاهد راپاڅو، بیا به کافرانو ته نه د دلیلونو وړاندې کولو موقع ورکړی شي، نه به له هغو نه د توبې ویستلو او استغفار غوښتنه وکړی شي. ظالمان چې یو ځل عذاب وګوري نو له هغه وروسته به نه د هغو په عذاب کې څه اسانتیا راوستل شي، او نه به یوه شیبه مهلت ورکړی شي. إذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. او کله چې هغه کسان چې په دنیا کې شرک کړی و خپل انګیرلي شریکان وویني، نو به وایي ای پروردګاره، دغه دي زموږ هغه شریکان چې له تا څخه پرته موږ رابلل یعنې نیایش کوو، نو د هغو معبودان به هغو ته په ډاګه ځواب ورکړي چې تاسې دروغجن یاست. په هغه وخت کې به دوی ټول د الله په وړاندې غاړه کیږدي، تسلیم بشي، او د هغو هغه ټولې افتراګانې به له منځه لاړې شي چې دوی په دنیا کې کولې. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
کوم خلکو چې په خپل د کفر لار غوړه کړه او نور د الله لاره نه واړول حقوق به مونږ سر په سر عذابونه ورکړو د هغه فساد په بدل کې چې هغوی په دنیا کې برپا کړی. یوم نبعث فی کل امه شهیدا علیهم من انفسهم وجئنا بك شهیدا علی هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی له هغې ورځې نه خبر کړه چې کله مونږ په هر امت کې په خپله د هغه له منځه یو شاهد را پاڅوو چې پر هغو باندې شاهدي ووایي او پر دغو خلکو باندې د شاهدۍ وهلو لپاره مونږ تا راولو او دا د همغې شاهدۍ تیاری دی چې مونږ دغه کتاب پر تا نازل کړی دی چې په ډاګه ښکاره د هر شي څرګندونکی دی او د هغو خلکو لپاره هدایت رحمت او زیری دی چې د امر مننې غاړه ایښې ده. الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله د عادل ښېګڼې او خپل وی پالنې حکم کوي او له بدۍ بې حیايۍ او زور ظلم څخه منع کوي هغه تاسې ته نصیحت کوي تر څو تاسې درس واخلئ. اوفوا بعهد الله اذا عاهدتم ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا ان الله يعلم ما تفعلون. د الله وعده پوره کړئ چې کله تاسې له هغه سره کومه وعده کړې وي او خپل قسمونه له پخولو یعنی تاکید نه وروسته مه ماتوئ چې کله تاسې الله پر خپل ځان شاهد نیولی وي بې شکه چې الله پوهیږي په هغه څه چې تاسو یې کوئ. لا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ستاسی حالت د هغې ښځې په شانې نشي چې هغې په خپل زیار سره د تارورې چکه یې وریشل او بیا یې په خپله هغه اومه او ټوټې ټوټې کړل. تاسې په خپل منځي معاملو کې قسمونه د ټګۍ او غولونې وسیله ګرځولې تر څو چې یو قوم له بل قوم نه زیاته ګټه په لاس راوړي په داسې حال کې چې الله تعالی د دې ژمنې او تعهد په وسیله تاسې په ازموینه کې اچوي او هغه به د قیامت په ورځ هرومرو ستاسې د اختلافونو حقیقت درته ښکاره کړي. ولو شاء الله لجعلكم امه واحده ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. که الله اراده دا وایي چې په تاسې کې دې څه اختلاف نه وي نو هغه به تاسې ټول یو امت ګرځولي وایه خو د هغه چې چاته اراده وي په ګمراهۍ کې غورځوي او چاته چې اراده وشي سمه لاره وښي او هرو مرو به ستاسې نه ستاسو د کړو وړو پوښتنه وشي. ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. او ای مسلمانانو تاسې خپل قسمونه په خپلو منځو کې یو د بل د غولولو وسیله مه ګرځوئ چېرته داسې ونه شي چې کوم قدم له ټینګېدو وروسته وښویږي او تاسې د دې جرم په مجازات کې چې خلک مو د الله له لارې نه منع کړل ناوړه نتیجه وګورئ او سخته سزا وګالئ. لا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا
عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ده الله وعدا ده لغون ده غاتي پا بدل كي مپلوري سوچه ده الله سر دي هغا دير بهتر دي كبوهيغي. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. سچله تاسو سره دی هغه مصرف کی دن کی دی او سچله الله سره دی هغه باقی پاتې کی دن کی دی او مونږ به هر عمر له صبر نه کار اخیستون کوته د هغو اجر د هغه د ډیرو غوره عملونو سره سم کړو. عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هر څوک چې ښه عمل وکړي که هغه نارینه وي او که ښځه په دې شرط چې مؤمن وي هغه باندې به مونږ په دنیا کې سپېڅلی ژوند تیر کړو او آخرت کې به دغسې خلکو ته د هغو اجر د ډېرو ښو عملونو سره سم ورکړو. نو کله چې ته په قرآن لوستلو پیل وکړې نو له رټل شوي شیطان نه د خدای پناه وغواړه. انه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. د هغه پر خلکو تسلط نه وي چې ایمان راوړی وي او په خپل رب باندې توکل کوي. انما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. ده هغه زور خو پر همغه خلکو رسیږي چې هغه خپل سرپرست ګرځوي او ده هغه پلم سونه شک کوي. اذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. کله چې مونږ دیو آیت پر ځای بل آیت نازلو او الله ښه پوهیږي چې هغه څه نازل کړي خو دا خلک وایي چې تا دا قرآن په خپله جوړ کړی دی. اصلي خبره دا ده چې له دوی نه زیاتره خلک له حقیقت نه ناخبره دي. نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. دوی ته وایه چې دا خو سپېڅلی پرښتی په صحیح توګه زما د رب له لوري په تدریج سره راوړی دی تر څو چې د ایمان راوړونکو ایمان پوخ کړي او امر منونکو ته د ژوند په چارو کې سمه لار وښي او هغو ته د بری او نیکمرغۍ زیری ورکړي. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. مونته معلومه ده چې دوی ستا په باب وایي چې دغه سړي ته کوم انسان ښوونه لوستنه کوي په داسې حال کې چې د کوم انسان لوري ته چې هغوی اشاره کوي د هغه ژبه عجمي ده او دا قرآن په سوچه عربي ژبه ده. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. حقيقة دادايتكم كسان شد الله آياتنا نمني الله اتكله غوتا سمي خبرتا درسيدو توفيق نفو برخا كوي او داس خلق لبار دردناك عذاب ده. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. پیغمبر صلی الله علیه و سلم دروغ خبری نه جوړوي بلکې دروغ خو هغه کسان جوړوي چې د الله آیتونه نه مني هم غوی په حقیقت کې دروغ جن دي. كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن
شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. څوک چې ایمان راوړلو وروسته کافر شي هغه که مجبور کړای شوی وي او زړه یې په ایمان ډاډوي نو بیا خو خیر دی، خو چا چې په خوښۍ سره کفر ومانه پر هغه د الله غضب دی او د ټولو دغسې خلکو لپاره ستر عذاب دی. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. دا د دې لپاره چې هغو د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند خوښ کړ او د الله قانون دی چې هغو خلکو ته د ژغورنې لار نه ښیي چې د هغه د نعمت ناشکري وکړي. فَأُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. دا هغه کسان دي چې د هغو په زړونو او غوږونو او سترګو باندې الله مهر وهلی دی، دوی په غفلت کې ډوب شوي دي. لا جرم انهم فی الآخرة هم الخاسرون. حتمی ده چې په آخرت کې هم دوی په زیان او تباهۍ کې اوسي. ثم ان ربك للذین هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا ان ربك من بعدها لغفور رحیم. د دې پر خلاف د کوم کسانو چې دا حال دی چې کله د ایمان راوړلو له امله وځورول شول نو هغو کور کله پریښودل، هجرت یې وکړه، د خدای په لاره کې سختۍ وزغملې او له صبر نه یې کار واخیست، د هغو لپاره په یقیني ډول ستا رب بخونکی دی او رحم کوونکی دی. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. دغه ټول فیصله به په هغه ورځ وي چې کله هر ساکک د ځان ژغورلو په اندېښنه کې وي او هر چا ته به د هغه د کړو وړو بشپړه بدله ورکړه شي او پر هیچ چا به یو بڅری ظلم هم ونه شي. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله دی وکلی د وګړو مثال را وړی دی چې هغو د ډاډې نیو بېغمۍ ژوند تېرو او له هر لوري ورته پرېمانه روزي رسېدله چې هغو د الله د پیرزوینو په ناشکرۍ باندې لاس پورې کړ، نو بیا الله د هغو په اوسېدونکو باندې د هغو د کړو وړو دا خوند وڅاکه چې د لوږې او ویرې غمونه پرې خواره شول. هغو ته د هغو له خپل قوم نه یو پیغمبر راغی خو هغوی هغه دروغ وګڼه، په پای کې هغوی عذاب ونیول کله چې هغوی ظالمان شوي. اکلوا مما رزقكم الله حلالا طیبا واشکروا نعمت الله ان کنتم ایاه تعبدون. نو ای خلکو تاسې ته چې الله کومه حلال او پاکه روزي دربخلې ده هغه خوری او د الله د لورینې شکر ادا کړئ که په رښتیا د هغه بندګي کوونکي یاست. انما حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل لغیر الله به فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فإن الله غفور رحیم. الله چې کوم شیان پر تاسو حرام کړی دی هغه مرداره یعنی خپل مړ شوی او وینه د خوږ غوښه او هغه څاروی دی چې الله نه پرته د کوم بل چا نوم پرې اخیستل شوی وي، البته که څوک د لوږې له مجبوریته دغه شیان وخوري بې له دې نه چې هغه د خدای له قانون څخه د سرغړونې اراده ولري یا د اړتیا له حد نه تیری وکړي نو په یقیني ډول الله بخونکی او رحم کوونکی دی.
تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون او موایی هر څه چې ستاسو جبی په دروغو توصیفوي چې دا حلال دی او دا حرام تر څو چې په الله باندې په دروغو افترا وکړي څوک چې پر الله دروغ تړي هغوی هیڅ کله برای نمو د دنیا خوندونه څو ورځې دي په پای کې د هغو لپاره دردناکه سزا ده وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون غشيان من پزانگری دول ده يهود لپاره حرام کړی و چې ده هغو یادونه لدی مخکې مون تا ته کړی ده او دا پر هغو باندې زمون ظلم نه و بلکې ده هغو خپل ظلم و چې پر ځان یې کاوه للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم البته کوم کسانو چې د ناپوهۍ په اساس ناوړه عمل وکړ او بیا یې د توبې په ویستلو سره خپل عمل سم کړ نو په دې کې شک نشته چې له توبې او اصلاح نه وروسته ستا رب د هغو لپاره بښونکی او رحم کوونکی دی ان ابراهیم کان امتا قانتا لله حنیفا ولم یک من المشرکین واقعیت دا دی چې ابراهیم په خپل ذات کې یو بشپړ امت و د الله د امر منونکی او همغه یو لوري ته مخ اړوونکی هغه هیڅکله مشرک نه و شاکرا لانعمه اجتباه وهداه الى صراط مستقیم د الله د پیرزینو شکر ویستونکی و الله هغه غوره کړ او سمه لاره یې وروښودله آتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين په دنیا کې هغه ته ښېګڼه ورکړه او په آخرت کې به په یقیني ډول هغه له صالحانو څخه وي ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين بیا مونږ تاته دغه وحی در ولېږله چې یو لوري ته په مخ اړولو د ابراهیم په کړنلاره لاړ شه او هغه له مشرکانو څخه نه و انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وان ربك ليحكم بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون بیشک د هفته د ورځې تعظیم فرض کړای شو او په هغو کسانو چې په هغې اختلاف کړی و په یقیني ډول به ستا رب د قیامت په ورځ د هغو ټولو خبرو فیصله وکړي چې هغوی په کې اختلاف کوي ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنت وجادلهم بالتی هی احسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين اي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل رب د لارې په لوري په حکمت او غوره نصیحت سره بلنه وکړه او له خلکو سره په داسې ډول مباحثه وکړه چې ډیره غوره وي ستا پروردگار ډیر ښه پوهیږي چې څوک د هغه له لارې ناوښتی دی او څوک په سمه لاره برابر دی به
که تاسی غچ اخلی نو هغومر واخلی چه تومر پر تاسی تیر شوی وی خو که تاسی صبر اکلی نو پدی که شک نشته چه داد صبر که اون کلو پار دیر خده اصبر و ما صبرک الا بالله ولا تحزن علیهم ولا تکفی ضیق مما ینکرون ای محمد په حوصله کار کوه او ستا دغه زغم د الله په توفیق سره دی د دوی په حرکتونو مه ځورېږه او مو د دوی په دسیسو زړه تنګی کېږه ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون الله د هغو کسانو ملګری دی چې تقوا غوره کوي او غوره چارې سرته رسوي